أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمانم دے قاری متی اللہ او زستا سود اسلامیات او ٹیچر یم لنے جی من کم سبق وایو اغه دے فتح مکہ جی کلاس 7 تے صفا نمبر چ دے 29 او 30 اول بمونگا ددی تعارف کو چ مکہ چرے دا سنگ پتہ شیا تازو بچیا خپل د کتاب په نمبر 29 جری دا راوړ اول به موږ د دې ریډینګ تعارف نبی اکرم صلی الله علیه و علیه وسلم نے مکہ مکرمہ میں اپنی زندگی کی 53 سال بسر کی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مکہ مکرمہ کې خپل زندگی چره 53 سال جری نه دایو باسری دا بسر کی گزارے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس شہر سے بے پناہ محبت تھے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام چرے دے خار سرا یعنی دے مکی معظمی سرا دا حد نہ سیوا چرے محبت ہو بے پناہ مین بہت زیادہ ہجرت مدینہ کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہایت غمگین ہو کر فرمایا وہ چکل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جرے د مکینہ مدینی تے ہجرت کو ڈیر زیاد خپو نہایت غمگین بہت زیادہ اداس باغ وقت کی چرے نے دعوے اے مکہ تو مجھے اس دنیا میں سب سے زیادہ عزیز ہے اے مکہ ماں تے چرے د ٹوری دنیا نے چرے ڈیر زیادہ خوخی عزیز مین پیارا لیکن تیری پرزن مجھے یہاں رہنے نہیں دیتے لیکن ددی اسی دن کے چکم خلق دی اغم عدلتا نفری دی پرزن ولی شی بچیا بیٹے او دا حدیث چرا غست شوئے دے دا جامع ترمیزی نے چرے دا را غست شوئے دے رمضان 8 ہجری میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10,000 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ پر حملہ کیا و رمضان 8 ہجری کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دلس ذرا صحابہ کرام سرا جدے پا مکہ بانی حملہ اکڑا اور لڑی بغیر پر امن طور پر مکہ فتح کر لیا او پا غیر دا جنگ نچرے مکہ فتح کرا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس غزوے کو پتہ مکہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی غزوے تا چرے فتح مکہ چرے ندا ویلشی وز بچیا پتاروب کی چددی کا مخلاصہ دا او اہم خبر دی اغبا یاد ساتے اولنے خبر چدی اغبا پتے کی دادا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں اپنی زندگی کی 53 سال گزارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا مکہ مکرمہ کے خپل زندگی چدی اغبا 53 سال چدی دا واسلی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دو ځایونو کې چې د خپل زندگی وباسلې ده چې د ټول نه سیوا زندگی چې ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مکه کې وباسلې ده او دویم بیا په مدینه منوره کې چې ده وباسلې ده چې هغه کې 53 سال چې ده هغه شامل دي دویم نمبر چې ده بچا دا خبره یاد ساتي مدینه منوره مې نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم 10 سال گزارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله د مکینہ مدینه ته هجرت وکړو نو په مدینه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل زندگی څومره وباسله لس کاله چیرې نه ده وباسله او په مکه معظمه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام څومره زندگی وباسله 53 سال دا 53 سال درې چې موږ 10 سال یو ځای کوو نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټول عمر جوړیږي 63 سال دریم نمبر خبره بچیا چې هغه ودا یاد ساتي چې رمضان المبارک 8 هجری میں مکہ فتح ہوئے مکہ چرے نے دا کل فتح شیدہ دا سویم ہجری ہوا دا 8 ہجری ہوا پا 8 ہجری باندھے چرے مکہ چرے دا فتح شیدہ سلورم نمبر صحابہ کرام کی تعداد 10,000 تھے چکلا مسلمانان چرے دا مدینی نا مکہ ترازے و مکہ فتح کئی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرا دا صحابہ کرام تعداد سمر دے اغد 10,000 دویم ٹاپک زمون سر اچ دے بچیا اغا دے پس منظر دا کم حالات و واقعات و دا وجہ نچ دے مکہ فتح شوی دا تازو خپل کتاب تو گو رہی پیج نمبر دے 29 پس منظر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قریش مکہ کی درمیان 6 ہجری میں صلح حدیبیہ کا معاہدہ طے فایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام
او د قریش مکه په منس کې 25 هجری کې صلح حدیبیه چې ده داغي معاهده مقرر کړی شی و. معاهده مین عهد لوز نبی علیه صلوات و سلام او د کوپار قریش په منس کې چې ده 25 هجری کې صلح حدیبیه چې ده مقرر کړی شی و چې باغ صلح حدیبیه کې چند شرایط چې ده هغه مقرر کړی شو چې مسلمانان او کوپار قریش چې د یو بل سره د لس کالو پورې چې دا به جنگ نه کوي. دغه شان دی د دیگر چې کوم قبایل لپاره بو کې هغه ته چې آزادي چې دا به حاصل. اس معاهده کې روسی مسلمان اور قریش کے درمیان آئندہ 10 سال کی رہ جنگ بندی کا معاہدہ ہو چکا تھا. وہ ددی معاہدی پر روس سرا د مسلمانانو او د قریش و بمنس کی دلس کالو پورے د جنگ بندی معاہدہ چرے نداش ہوا. جنگ بندی کا معاہدہ لڑائی نہ کرنا. اس معاہدے کے مطابق عرب کے دیگر قبائل کو آزادی تھی. وہ ددی معاہدے ددی لوز مطابق چرے د عربو چې کم نور قبایلو هغو ته آزادي حاصله وه کې او معاهده کې فریقین مسلمان اور قریش مې سے جس کا چاہے ساتھ دے سکتی ہے. د دې معاهده مطابق چې دی هغه داو چې کم فریقین چې دی یعنی مسلمانان او قریش چې څوک کم غواړي چې مسلمانانو سره یو ځای کېږي او که هغه د کفار قریش سره چې یو ځای کېږي نو دې ته دا آزادي چې دا حاصله ده. عرب کې دو مشهور قبایل بنو بکر اور بنو خزات دي. د عربو دوه مشهور قبایل دي چې یو بنو بکر دی او دویم بنو خزا دي. بنو بکر طاقتور قبیله ده. بنو بکر چې دا یو طاقتوره قبیله وه. طاقتور قبیله چې دی بچی هغه داسې وه چې د دې چې دی د قبیله چې دی داسې وه وه اسلحې لحاظ سره هم سوا وو تعداد لحاظ سره چې دی دا هم سوا وو اور بنو خزا کو اکثر و بیشتر نقصان پہنچاتا رہتا تھا. اور بنو خزا د چې دی کل نا کله چې دی نقصان چې دی دا به رسو اکثر و بیشتر کبھی کبار. بنو بکر نے قریش کا ساتھ دیا. بنو بکر چې دی هغه د قریشو سره چې دی دا یوځی شو. بنو خزانی نبی علیہ الصلات والسلام کا حلی بننا پسند کیا اور بنو خزان نبی علیہ الصلات والسلام ملگرتیا چرے آگے خوا کڑا. حلی مین ساتھی دوستی. معاہدہ کی روسی آپ دونوں قبیلے بنو خزا اور بنو بکر ایک دوسرے پر حملہ آور نہیں ہو سکتے تھے. بنو خزا او بنو بکر چې دی په یو بل باندې حمله نشو کولی. د څه د وجې نه د معاهدې په وجه باندې چې په صلح حدیبیه کې چې کوم معاهده مقرر کړی شوی وه چې مسلمانان او کفار قریش چې د یو بل سره د لس کالو پورې چې دی جنگ به نشي کولی. نو بنو بکر چې دی هغه د کفار قریش سره یوځای شو او بنو خزا چې دی د مسلمانانو سره چې دی دا یوځای شو. نو د دې د وجې نه چې دی بنو بکر او بنو خزا چې دی په یو بل باندې حمله نشو کولی. بنو بکر نے معاہدے کے خلاف ورزی کرتے ہوئے بنو خزا پر رات کی تاریکی میں حملہ کر دیا. وہ بنو بکر چدے دا معاہدے خلاف ورزی وکڑا. بنو خزا بانے دشپی چرے آغا حملہ اکڑا. اس حملے میں قریش کے لوگوں نے بنو بکر کی مدد کرنے کے لیے نصریب ہتھیار مہیا کی. وہ پدی حملے کی قریش چکم خلق ہوں بنو بکر د مدد کول یواز دان چې هغه د هتیار یعنی اسلحه چره نه دا ورکړه بلکې چند لوگوں نے اس لړای میں حصہ بی لیا. او د قریش چند دس خلکو چې د بنو بکر سره چې د ملګرتیا وکړه او بنو خزا باندې حمله وکړه او د بنو خزا کسان چرین هغه قتل کړل. اوس بچیا دا زمون سره پس منظر پدی پس منظر کې بچیا دا خبره و یاد ساتي چې د کم حالاتو د واقعاتو د وجې نه چې د مکه چرین دا پته شو چې نبی علیه الصلات والسلام او کفار قریش چې دی د مدینه منورې نه چې راضي او مکه چرې نه دا فتح کوي. نو بنیادی وجه چې هغه دا وه صلح حدیبیه کې معاهده کې خلاف ورزي چې کفار قریش ولګېدو د صلح حدیبیه چې دی د معاهدې د هغې خلاف ورزي وکړه. او هغه معاهده څه وه؟ معاهده چې هغه دا وه چې د لس کالو پورې به مسلمانان او کفار قریش چې د یو بل سره به جنگ نه کوي. ها بچیا دا نننه زمونږ سبق چې دا دوه ټاپیکونه مونږ بیان کړل. یو تعارف او دویم زمون سره چې هغه پس منظر و. اوس به تاسو بچیا داسې وکئ چې دا دواړه ټاپیکونه چې د دې به ریډنګ وکئ. او د ریډنګ نه وروسته چې دی په مش کې یو جامع سوال راغلی دی هغه دا دی وای فتح مکه کا پس منظر بیان کړئ.
نو تاسو چې کله د دوه ټاپیکونه چې دی د دې ریډینګ وکړو د هغې نه پس چې دی پس منظر چې دی دا به ولیکئ په خپل اسلامیاتو کافیانو کې او بیا به د هغې نه پس چې دی را روان لیکچر دپاره چې دی را روان کلاس دپاره چې سلو ټاپیکونه به ځان له په ریډنګ باندې وګورئ انشاءالله به بیا زه تاسو ته اکسپلین کوم. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سے مدد کی درخواست. دویم نمبر قریش کی تجدید صلح کی ناکام کوشش. دریم لشکر اسلام کی روانگی. او سلورم ٹاپک زمون سر چیز آغاز دے ابو سفیان کا قبول اسلام. خدا ولنے کوشچن چیز بچیا کم چتا ستما فوالا کو چاولنے سوال ساسو راغل فتح مکہ کا پس منظر بیان کری. نو ددی پہ نمبر 29 دے پس منظر عمدہ دے ددی دو پرے گراف دی پدې دوو پرېګرافو کې به د اولنۍ پرېګراف چې دی دا به ولیکئ.